مرضی کنه تاسو نه اسلام آباد کې مونږ کار کوو فرنیچر کار دیو اما سره و کله راغلی دی نن راغلی اسلام آباد فرنیچر دا کوم څه ته وتره ځای راټوکونه دي درې چې چې څه تللی کرونا پوزټیو ده پوزټیو ده ټیسټ نه شوی چې چې کې راځي چې نشته ایسو شوارټ نه بوتلو Deci, o să te